بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د سلام پوړند کول سره پام وکړئ. د یولسو بجو خبرونو ته د کابل په کمری سیمه کې د وی چاودنې له کبله یو کس وژل شوی او شپږ نور ټپیان دي. دا چاودنه د سهار نه نیمو بجو په شاوخوا کې رامنځته شوې او ویل شوی چې چاودنه د پوهنې وزارت پر کارکوونکو ترسره شوې ده. امنیتي مسؤلینو تر اوسه په دې هکله څه نه دي ویلي او په دې هکله نور معلومات به په راتلونکو خبرونو کې درته وړاندې شي. جاپان له افغانستان سره 22 میلیونه ډالر مرسته کوي. د دې مرستې تړون د بهرنیو چارو وزیر او په هیواد کې د جاپان د سفیر ترمنځ لاسلیک شوی. دا مرسته به د حکومت پر ټولنیزو او اقتصادي برخو ولګول شي. د دې مراسمو په لړ کې د بهرنیو چارو وزیر جاپان د افغانستان یو ملګری او دوست هیواد ښودلی. ویلی دي توکیو د بن له ناستې وروسته له افغانستان سره په بیلابیلو برخو کې ډیرې مرستې کړې. له دې سره چې د جاپان سفیر هم هیله مندي څرګنده کړې چې افغان حکومت وکولای شي د خپلو پرمختیایي او مالي برخو ستونزې هوارې کړي. جاپان له افغانستان سره د 3 میلیارد ډالرو د مرستې ژمنه کړې چې تر اوسه یې ډیره برخه ورکړل شوې ده. په کندهار ولایت کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي برید کې 15 وسلوال او قاچاق وړونکي وژل شوي. دا عملیات په میوند ولسوالۍ کې ترسره شوي، خو ځینې رپوټونه وایي چې په دې عملیاتو کې ملکي کسان وژل شوي. سیمه ییز مسؤلین وایي چې برید له دوی سره په همغږۍ ترسره شوی او پکې وژل شوي ټول کسان د نشې توکیو قاچاق وړونکي او طالبان دي. دا په داسې حال کې ده چې 4 ورځې وړاندې د پکتیکا په ګومل ولسوالیو کې د بهرنیو ځواکونو د بی پیلوټ الوتکې په برید کې 12 ملکي کسان وژل شوي. په بلخ ولایت کې تر سره شوي څیړنې پایلې دا په ډاګه کوي چې له هیواده د خلکو په ځانګړې توګه د ځوانانو د تیښتې لامل بې وزلي، ناامني، د ښې حکومتوالۍ نشتون، د یو شمېر رسنیو او قاچاق وړونکو تبلیغات دي. د دې ادارې مسؤلینو ویلي دا څیړنه په بلخ ولایت کې چې ډیری کډوال لري ترسره شوې ده. د بلخ ولایت کارکوونکو ټولنې مسؤول حسن کامران په دې ولایت کې د وزګارۍ د کچې لوړېدو په هکله ویلي حکومت په دې برخه کې ناغېړي کوي. د زیاته کړې له 100 ډېر کسان د دې ټولنې غړي دي، خو دولت په دې ولایت کې د وزګارتیا د له منځه وړلو لپاره هیڅ کار نه دی کړی او په دې ولایت کې د وزګارۍ کچه 50% ته رسېدلې ده. ولې تعداد بېکارا بیخي به اوجش رسیده، بیخي زیات شده، اضافه تر از 50% از سالهای گذشته که در بیکاری زیاد شده. کارکون که هم لده وضعیت خست و مانه شویدی. دوی وایی حکومت دی برخی تا پاملرنه نکوی او هیوادوال دو وزگاره لعمل دیر نهیلی شویدی. چون از سالهای دیگه که در کم شده از کار نیست. کاروبار نیست. یک نفر دیگه موبایل یک مالی کار. یک 50 نفر دنبال از اون بیده و مره بلخوا د بلخ ولایت د سوداګرۍ خونې مدیر نصیر احمد قاسمی وایي په دې ولایت کې د وزګارۍ یو لامل ناامني ده او په لویو لارو کې ناامني د دې لامل شوې تر څو سوداګر ونشي کولای چې په دې لویو لارو خپل سوداګریز توکي ولېږدوي. د دوی په وینا په بلخ ولایت کې له 250 شرکتونو څخه اوس یوازې 100 شرکتونه فعال دي. اگر ولایات همجواری بلخ ناامن باشه، اگر شهرها ناامن باشه، ما نمیتونیم امو اجناس تولید شده خود به ولایت های دیگری برسانیم که خود باعث کاهش تولیدات میشه. ما در حدود 250 فابریکه فعال داشتیم و امروز اگر سروی بکنین 100 فابریکه فعال در ولایت بلخ وجود ندارن. لدی سره ویل شوی چې د بلخ ولایت شاوخوا ته په ولایتونو کې د وزګارۍ لمن د ولایت هم راغځېدلې ده. د بلخ ولایت د مسؤلینو له لورې د ورکړل شویو معلوماتو له مخې اوس مهال په دې ولایت کې 85% کارکوونکي د شاوخوا ولایتونو اوسیدونکي دي او له دوی څخه یوازې 25% په خپله د بلخ ولایت اوسیدونکي دي. کورنیو چارو وزارت د دوه لویو قاچاق وړونکو له نیولو خبر ورکړی. د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مرستیال باز محمد احمدی ویلي دا دوه کسان د استخباراتو له 10 کلنې پلټنې وروسته نیول شوي. د وزارت د نیول شویو نمونه حاجي وطن او آغا محمد چې د حاجي لال جان زوی دی
خودلی دی. دی کورنیو چار وزارت پا وینا حاجی وطن پا چین ولسوالی که دی زنگرو عملیاتو پر محل نیول شوی او آقا محمد چی پا نریوال کچه قاچه خروم که دی پا هلمند ولد که دی منیتی زواکونو لست ورغلی. کورنیو چار وزارت ویلی دوی حد سکوی ترسو حاجی لال جان هم ونیسی. نوموړی د حامد کرزی د واکمنۍ پر مهال نیول شوی و او له یوه کال بند وروسته له بند خونې په تیښته بریالی او اوس مهال په کوټه کې ژوند کوي. د بې پولې ډاکترانو ویلي د مقدونیې له پولې سره د 300 په شاوخوا کې کډوال ټپیان شوي دي. دوی غوښتل له یونان څخه مقدونیې ته دننه شي خو د پولیسو له کلک برګون سره مخ شول. بې پولې ډاکترانو ویلي پولیسو د دې کډوالو د خورولو په موخه لوښ کې باوونکي غازو ربړي مرمیو او غږیزو بمونو کار اخیستی. دوی ویلي په دې ټپیانو کې ډیری شمیر ښځې او ماشومان هم لیدل کیږي. په یمن کې د ښکېل خواوو ترمنځ اوربان د تېرې نیمې شپې راهیسې پلی شوی او دواړو خواوو ژمنه کړې چې اوربان ته به ژمن پاتې کیږي. دا اوربان په یمن کې د پخلاینې هغه خبرو دې په لاره اچولو په موخه پیل شوی کوم چې ټاکل شوی د اپریل تر 13 نیټې په کویټ کې پیل شوی. دا په داسې حال کې ده چې په تېرو کې هم د ښکېل خواوو ترمنځ اوربان اعلان شوی و خو د نښتو له امله پلی نه شو. تیره شپه هم د اوربان نیټې تر رسیدو د دواړو خواوو ترمنځ نښتو دوام درلود او یوازې د تېرې ورځې په نښتو کې 40 کسان وژل شوي. په یمن کې د یوې کلنې کورنۍ جګړې له امله تر اوسه له 6000 ډېر کسان وژل شوي دي. او د اوکراین لومړي وزیر د دولتي فساد په تړاو د خلکو له لوري په ډیرو فشارونو سره اعلان کړی چې په راتلونکې اونۍ کې به له خپلې دندې لاس په سر کیږي. له دې سره د اوکراین سیاستوال په رښتینې بدلون کې پاتې ښودلی دی چې د ویکتور یانوکوویچ له ګوښه کېدو وروسته د لومړي وزیر په توګه پاتې شوی ویلی دی. له خپلې پرېکړې به د سه شنبې په ورځ پارلمان خبر کړي. د اوکراین ولسمشر له دې مخکې ویلی و لومړی وزیر نور د خلکو ملاتړ له ځان سره نه لري او باید له دندې لاس واخلي. په دې وروستیو کې د اوکراین یو شمېر حکومتي چارواکو له دندو لاس اخیستی او په دې اند دي چې د اوسني لومړي وزیر پښتون سره له فساد سره مبارزه نیمګړې ده. له دې سره نړیوالو بنسټونو هم خبرداری ورکړی که چیرې د اوکراین دولت د ستونزو د هوارۍ لپاره لاس په کار نه شي له دوی سره به مرستې او پورونه بند کړي. قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو تر دې مهاله مهم خبرونه هم دومره ول. له ملتیا څخه مننه.